قرآن حکیم کی وبلا واقع رازی د عیسی علیہ السلام نا پس او زمونږ د نبی علیہ السلام نا مخ کی دے دور کی یو قوم تیر شوی دے اصحاب الکهف والرقیم ورتوی قرآن حکیم کی اللہ غار والا الکان دا یو قوم دے رومیہ دی روم علاقہ کی نیک بادشاہ دیر نیک دا اللہ عبادت پہ کو اللہ تبے جڑل خو بعضی وقت پہ مسلمان باندی ابتلا امتحان رازی لکہ پہ افغانستان چرا گئے کلی بادشاہی ہوا دا نیکانو خلق و بادشاہی ہوا ابتلا و ازمائش پہ را گئے دا غرنگی پہ دا غی خلق و یو ابتلا و یو ازمائش را گئے دا نیک سڑے کہ لگا غلطی مو کی نظر اللہ رانی سی دا اما قیدہ دا او دا خراب سڑے چی بھی گندا دیکھ دیر گناہوں نم کی دا صبر کئی دا پرے گئے دا واچی دا گناہوں نم خڑیر کیسے جہنم زیادے کئی دی دنیا کی دا گناہوں نم او دا نیک سڑے خو اللہ جنت لساتے لی پھر دی معمولی غلطی ممکن پہ سر ولٹس ورکئی پرے دینا دا غا قوم باندے یو بادشاہ و ظالم دی قیانوس نمیو حملے اکڑا دا یہ حملے سنگا اکڑا آغا مسلمان بادشاہ و اگر بادشاہ یو ختم اکڑا مسلمانان ملک للا آغا دیر روی کافر جابر بادشاہ و دا غا علاقے پا قبضہ کی وارشتا دا سر چکم وزیرانو خاص خاص خلق اور دا کم نزدے نزدے خلقو بادشاہان و وزیران لگیا دیو مسلمانی ختم کرلا و کفر و شرک شروع شو بت پرستی شروع شو آخرہ کی پکی دغی دی قیانوس بادشاہ دا خدایم داوا اپلا دا خدایم بعد خلق پڑھا کی پٹ پٹ مسلمانانو خوچا دا یری غگ نشو کول دا پری وزیرانو کے دا وزیرانو پا بچو کے اللہ دا سی او ڈلہ پیدا کرلا چی اگا وہ مسلمانان اگی خو مخ کی دا اگا مسلمان بادشاہی لیدے و اگی خو دا اگا مسلمانی لیدے و پستر کو باندے منزونے کرلیو عبادتونے کرلیو دا دی قیانوس دا اگا کفر و شرک چی ولید نفرت ایتے خو غریبانو پڑکے غگ نشو کولے بس پڑکے ساتلو یو چام یو بلتا مغگ نشو کولے کزا اوے ما ایدہ مسلمان ہے مسئلہ بادشاہ تا سیریو کی او مڑ میں نکی زکا جو چاب ہوئی مسلمان بس بادشاہ با دمر سخت سزا ورکولا چی آغا بے دے برت یو نمونہ گردولا دیکھے یو علکہ رویت غیر غم جنو ام دا دے وزیرانو کی دے وزیر زویو بل وزیر زوی سر ملو شاو تیلہ کڑیر غم جننے یر ویر خپے ما بلی خپے وی بس پدے خپے ما چی دا آغا زور بادشاہ آغا مسلمانی مرایا دیگی یر وی دال خو زمام دے زمام دا در دے شیر کاو دا دے کوپر نا نپرت دے بل وسر خدای مرگرے کا بل وسر خدای مرگرے کا یا ولغن دے ڈالا دا دے وزیرانو دا بادشاہانو دا بچو دا نوجوانان لکان دارا یو زیش پٹکے ناستل سبکو وی من خو بھاس شرکو دا کفر نتوبہ دا من خو اغا اللہ منو چی اغا یو اللہ دا دے طول دنیا خالق و مالک تے دا سبت بخت باندے اوڑی دلو دے قیانوس مخیر آبائن دا بوتانو سجدے لگو لے اسے دا خدای دا واقلا وی سبکو وی دا چل دے چی دلتا من خپل خدای نشو راضی کوری دا چو تختو نو دیو تختے دل دا لکان نو جوانان لکان دی سو کوئی قرآن حکیم کہ اللہ ہوئی چی بعض خلقوں پاک اختلاف ہو چاوی ہوئی دی اتم وصر اس پی دی چاوی اتم ات دی نہم وصر اس پی دی اور رب العالمین فرمائی چی اصل تعداد ما تا معلوم دی چی اغا سمرا دی اغا چی دی بار اوہ تری وشپون کے پا ما خوال اغا اغا سر اگرد چی لے دوی تاوی سکا وے اخو دا بادشاہ دا وزیرانو بچیو یہ رہا دا منگ سکار دے وینا پوئی ام در باندے سکا وے وی بس منگ دے بادشاہ را دے بادشاہ نا تختو ولی تخت ہے اے بس زمان خوب دا یو اللہ عبادت خوخت دے منگ داو آئیو چی اللہ یو دے شریک ولی نشتا دا ظالم خدا خدای داو وی زمان ستاسو شکون دے اللہ دے خو غگ میں نشو کولے لک صبر راتاو کہ دا پردے گڑ چیلے دی چی اگی تے والا کم زرازم وی شابا لالا گڑ چیلے خلکو تا والا کللے اور آگے وغا پس سپیو اسپی شالا وغا نزی وی بیاغ سپی شالی اسپی ور پس روان دے قرآن حکیم کی فرمائی سامن ہم کلب ہو و کلب ہم باسطن زرائے ہے بالوسید سپید و تا اللہ وی گویا کر چی دا خدای نیکانو بندگانو چی دا دی اللہ دا قہر و دا غزبنا دا وطن تاسو تختے نو ما پکی والی پرے دے زم در سر زم دا اللہ دا قہر نو دا اللہ دا غزبنا کنوی خرازا کم خواب زو کم خواب تختو کدا بادشاہ را بانے پویشو او منگی رونی ولو خو منگ لبا دا سے سزارا کیشی جی دے برت نمونی با مگر دی اشپون کی وطوی را دے دل تک یو غار دے اچھا تا پتن نئی کی بنا نوزو
یو شپد وو پدې کې وکړو چې کله د بادشاه هغه دغه را پسې غلی شي او یا طلب نه کوي نو بیا به چېرته بل وطن ته به ځو. غار ته ننوتل اوږد غار و شپونکی ته خو دا غارونه معلوم وي. سپی راغی د غار په هغه خولې باندې هم ورته سم لاسته لکه څوکیدار چې سپی څوکی کوي د خپل مالک د کور او بار ملاستي. چې دوی څنګه ننوتل او هغه غار کې ډډه واله رب العالمین ته هغې کې خوب وروسته اوده شو سره د هغه سپی او بیا رب العالمین ته سا وایستله په هغه غار کې دننه پراته دي. زمانه تیریږي تیریږي نه ورځې د پاسه درې سوه کاله پې تیر شو هم په دا غار کې د وجود رب العالمین حفاظت کوي. الله چې کوي نو کولی شي حفاظت یې کوي د وجود چې دا درې سوه د پاسه نهر ورځې د پاسه تیرې شوې. په دې موده کې هغه د قیانوس بادشاه الله مردار کړو. نو با خو درته ویلو چې په زړه کې ډېر خلک مسلمانانو ډېر خلک په دې زړه کې داسې وو چې د هغې په زړه کې مسلمانی وه د هغې په زړه کې ایمان و خو چې هغه غږ نه شو کولی. بل بادشاه راغی هغه بادشاه مسلمانو. رب العالمین دا هغه دور دی چې الله پکې حضرت عیسی علیه السلام غوندې پیغمبر هم رالیږلی دی. عیسی علیه السلام هم پکې اسمان ته ختلی دی. دا دور دی جناب خلق ښه مسلمانی شروع شوه کفر ختم شو شرک ختم شو په دروازو باندې ولیکلی شو لا اله الا الله عیسی روح الله الله یو دی شریک ولا نشته. عیسی علیه السلام د الله مقرب بنده دی د الله پیغمبر دی. منځونه شروع شو نیکې شروع شوه کفر بالکل الله په درې سوه کاله کې ختم کړو. چې درې سوه کاله نهر ورځې تېره شو نو دی الله را بیدار کړل هغه روح ورته الله واپس کړو چې را بیدار شو سترګې مږي. دوی خدا خیال و چې مونږ وختي یو ګنټه مخکې اوده شوي اوس را پاڅېدو یا پکې یو شپه به تېره شوي یا پکې یو غرمه تېره شوي. یو بل ته وایي چې لکه داسې کار دی څه به کوو. وایي بس تختو که نه دې غار نه سوزو او چېرته بل وطن ته ځو هغه د قیانوس ظالم بادشاه را باندې خبر نه شي. درې سوه کاله تېر شوي دي د قیانوس قبر کې هم خاورې پروت دی. بل وایي چې داسې کار چې وږي یو نو مونږ ځو چې یو کس دېږو چې څه ډوډۍ راوړي چې ډوډۍ وخورو ځان سره پیسې میسې وړي دي چې ډوډۍ وخورو نو بیا به ځو. بل وایي چې یاره څوک به ځي که مونږ ځو نو هسې نه هم نه پېژني څوک نه. یو وایي ته هغه شپونکي ته وایي ته دا خپلې جامې دې ماله راکړه چې ستا جامې واچوم نو بازار ته به لاړ شم نو ډوډۍ به راوړم. وایي ډېره ښه ده هغه شپونکي له جامې واخېستې هغه یې واچولې. نه بل ورته وایي چې لکه ګوره ډوډۍ خوراک راوړې نو حلال طعام به راوړې هسې نه د خنځیر منځیر او د سور مرغ غوښې را پسې راونوړې. ګوره نیکان دي چې دوی څنګه د غار نه ووته او د ښار ته ور نږدې شو. دوی خو ځنګل کې وو د ښار دروازو ته ګوري نو اندازه ټوله بدله بدله ده. په د ښار په یو دروازه د الله د یووالي کلمه لیکلې ده په بله هم لیکلې ده. نو روزي نو وو دا جوړ زموږ ښار نه دی نو په بله دروازه ورشي هغې ته مو ګوري هلکه دا جوړ زموږ ښار نه دی دا خو د ایمان والا ښار دی او په دې کې خو چې مونږ ټول ښار کې اندازې بدلې دي. دې غریب پټ پټ غلې غلې ګرځي چې څوک مې ونه پېژني ټول اندازې د ښار بدلې دي. کله یو خوا ځه کله بل خوا ځه کله په یو لاره ځه کله په بل ځکه درې سوه کاله کې د ښار څومره ترقي کوي. آبادۍ بلډینګونه اخر کې یو تنور لوړو والا ته ورنږدې شوی دی هغه ته وایي چې ما له ډوډۍ راکړه پیسې راوباسه. چې پیسې یې ورکړلې هغه له هغه پیسو ته وکتل وایي پیسې راوباسه نیکبخته. وایي دا پیسې دي که نه. هغه چې وکتل نو هغه هغه زړه سکه وه د درې سوه کاله مخکې. اوس هم چې څوک په دغه کې چېرته را زړې سکې ومني نو هغه بازار کې په ډېرو پیسو خرڅېږي. زړه سکه وه بس دته ویته راننوځه دلته ودرېږه دا خزانه دې کوم ځای موندې را. هغه وایي ګنې دا څوک دی او خزانه یې موندې را. وایي خزانه خو ما نه را موندې. وایي نه خزانه دې موندې را دا خزانه ده. وایي نه نه دا خو پیسې دي او ما پرون په دې مزدوري کړې ده او د ځان سره مې د کور نه وړي دي. وایي پرونه. وایي نه نه تا خزانه موندې ده شابه مونږ ته به دا خزانه ښېګنې پرېږدو دي نه. سړی کلک نیولی دی چې کلک یې نیولی دی ورته وایي یاره خدای ته وګوره. وایي بادشاه له دې بوزواله بادشاه له هم ګورې بونه دی دې بادشاه ظالم نه خو مونږ تښتېدلي یو او که بادشاه ته دې ور مخامخ کړو پته وته ولګېده خو مونږ له سزا راکوي. وایي د کوم بادشاه نه تښتېدلی د قیانوس ته. وایي د قیانوس څه ته. وایي د قیانوس څوک دی. خیر بادشاه له یې بوتلې چې بادشاه ته یې مخامخ خو درولې دی لچې اوس دې ګوري چې دا خو هلکه هغه بادشاه نه دا خو بل څوک دی. اوس په ده خو درې سوه کاله تېر شوي دي او دا دې غریب خدا خیال دی چې یو ګنټه تېره شوې ده یا دوه ګنټې تېرې شوي دي
یره الله د لوی قدرتونو مالک دی نه حقیقت دی یو ور مخامخ شوی دی بادشاہ ته نو بادشاہ ته پوره تپوس کړی دی هلکه څوک یې وی زما یملی خان نوم دی د چا زوی صاحب د پلانکي زوی د کوم کلي وی د دې کلي د کوي نوم افسوس و د دې کلي دا پیسې یې سره کوم دی دا خو چې زما خپلې پیسې دي بادشاہ پوه شو وی ته تاسو کوم خوا تښتېدلی زه راته نه وایم وی زما نور ملګري هم دي مونږ یو غار کې دېری یو او مونږ صاحب د دې کلي د بادشاه نه تښتېدلي یو وی د کوم بادشاه نه وی د قیانوس نه صاحب د قیانوس څه ته وایي وی د دې خار بادشاه دی که نه وی د بادشاه خو زه یمه وی نه صاحب د دې بادشاه نه تښتېدلي یو د قیانوس دا لیونی که ته روغ یې د قیانوس خو د دې بادشاه نه دی خو زه ما پېژنې وی نه صاحب تا نه پېژنم ته خپل بادشاه پېژنې د قیانوس وی او صاحب پېژنې وی زه یمه که نه وی ته خو د قیانوس نه بعضې مشرانو نه یې تپوس کړی دی هغې وی ورته ال ویلی دی چې دا واقعي یو بادشاه د دې نه مخکې درې سوه کاله مخکې تېر شوی و د هغه نوم د قیانوس و کافر و وی ته خپل کور پېژنې وی او زه خپل کور پېژنم وی راځه مونږ درې خپل کور وخوایه دې بوتلې دی اوس نښې نښانې ټولې خطا دي او خیر په اندازه باندې یو کور ته ورغلی دی دروازې ډبولې ده چې دروازې ډبولې ده هغې نه یو بوډا سپینګیرې سړی راوتلی اوس کونټه یې لګوي ملې ټیټه ده وی دا چې زمونږ کور دی بابا ورته وی څه دې ووې څه دې ووې وی دا بابا زما کور خوښه ستا کور دی که دا زما کور دی دا زما کور دی ما ته د خپل پلار پلانکي نه پاتې شوی دی هغه ته د خپل پلار پلانکي نه پاتې شوی دی هر چا د خپل نسب یاد دی اوس نوسی دی دا بوډا بابا یې نوسی دی او دغه الک چې دی دی نیکه دی د الله قدرت او د الله شان والله چې د الله شان څه ډېر زیات دی نو هغه بوډا بابا ته دې ودرېدو بابا دا کور زما دی ستا کور دی دا زما دی دا زما د تا بابا زما دی لرې شه نیکبخته کونټې ته یې ګوتې کړې دا ستا دی که زما دی دا زما د پلار و د هغه د پلار و بابا د پلار څه نومه پلان کې د هغه د پلار څه نومه پلان کې د نیکه نوم یې واخېست دا هغه نیکه د پلار نوم دی یاد دی بابا وی او بالکل د هغه څه نوم دی وی املی خا خو یې دا دی که نه او ته زه یمه بابا زه ستا نیکه یمه نوجوانه ته د نیکه یم ته مې نوسی هغه ورته وی چې خط یم لیخه وی او بس بابا ته یاد شو هغه ته قصه یاده وه په جلا شو هله اوس ورته بچي ویم خو بابا ورته وی ورا کوټې دی دې په منځ کې بابا لاسونه ولو ښکلی لاسونه ولو ښکلی بادشاه سلامت ماته پته ده ماته پته ده ماته قصه معلومه ده دا هغه هلکان دي چې د دقیانوس بادشاه نه تښتېدلي دي دا هغه هلکان دي دقیانوس بادشاه نه تښتېدلي دي هغه هلکان دي او بادشاه سلامت دا هغه هلکان دي چې عیسی علیه السلام مونږ ته ویلي دي چې دا هلکان به یو وخت کې راجمدي کېږي دا هغه هلکان دي خو دقیانوس بادشاه ورسره څومره ظلم وکړ چې دی وتښتېدل په سبا له د دقیانوس خبر شو هغه هلکان سوی وتښتېدل شا به پیدا کړي هغه دا مطلب وکړ دا چې انتشار راته پیدا کړي او انقلاب رانولي چا ورته وی صاحب دې غار کې څه کسان پراته دي چې بادشاه ورغې سره د هغه خپلو ملګرو کافر بادشاه وی قتل دوی په غار کې اوده پراته دي سپیم پروت دی بادشاه هوښیار و هغه وی دا چل دی چې راویښوی ما ورشه ګټې راوړی خښتې راوړی د غار خوله ورته بنده کړه چې دوی په کوم ځای کې ځان خوښ کړی چې همدلته مړه شي هوا به بنده شي اوږې تږې رڼا به پرې بندي بس همدې کې به مړه شي غټ دیوال یې ورته و د دریو سوو کالو کې رب العالمین هغه دیوال غورځولی و دا مسلمان بادشاه ورته وایي چې تا کوم ځای کې دي ملګري وایي زما هغه غار کې هلک هم پوه شو چې دا خو په مونږ درې سوه کاله تېر شوي دي خار بدل دی نقشه بدله ده خلک هم راغلل د دنیا خلک ځکه چې عیسی علیه السلام خلکو ته پېشنګویه ورکړې وې یدا که سلکان دی و بروزی او مسلمانیم جوړا و دیم خوشاله شو چې شکر دی مسلمانی راغلی دا بادشاہ ته ویرا بادشاہ او وزیران ورپسې شو غار ته لاړل په تاسو له ګذرې کې ښا ز خپل مرګری لا ول خبروم ک تاسو نه ګهانی ور نه نو زینو اس نه مرګرو تم څه تکلیف او د یاري نه پسته نقصان را نشي تاسو لک صبر وکړه ز مرګرو ته ټوله قصه کوم بیا روزم نو بیا به تاسو راځي بس یو ډیر خدا خلک ولا سونه قلیو خوشاله دی وته خلک کې دې څنګه ورننه وته مرګرو ته وی چې لکه سوله موده شو چې موږ دلته کې راویښ شوي یو یاره وایي څه ګنټه دوه به شوي وی نیکبختو سره پاسه درې سوه کاله تېر شوي دي نه یاره وی یو موږ نه الله دلته خوب کې اوده کړی و او دومره موده تېره ده راشئ زه خو لاړم د ټول خار نقشه بدله ده
او مسل هغه د قانون سم مر دی هغه پسې بلا پیړیم تیرې شوې دي او ټول مسلمان بادشاہ دی وزیران دی او دغه د راغلی د غار په داخله کې ولاړ دی راته مشر ورته وی یار یو سوال کوو د رب العالمین په حضور کې چې رب العالمین بس زمونږ د دنیا دا جون باقی خوانه لري خو چې مونږ نه بس الله سا واري وم دلته کې مونږ پریوځو نو خبرې په دې اتفاق وکړه الله تعالی سوچت کړو قرآن حکیم ګوره الله فرمایي الله تعالی سا واغشته او هغه ځای کې پریوتل بادشاہ وزیران بار ولاړ دي سالیک والک خوړو نو تاسو وردننه شئ چې وردننه شئ صاحب هغه خدای مړه پراته دي بادشاه هم ورننوت چې ویې کتل اتې بیا ولا راوستل مړه پراته وو بس هغه یې پوه شو بیا یو ډله د دې خار سره خوا کې عیسایان اوسېدل هغې وی چې دا زمونږ ملګري دي او مونږ ګرجه جوړو دلته یو ښه ځای کې خلک جومات یا ګرجه جوړوي مسلمان بادشاه وی نه مونږ جومات جوړو نه نتخذن علیهم مسجدا نو هغه ځای کې بیا جومات جوړ کړه هغوی اوس هم په هغه غار کې پراته دي او نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال قرآن حکیم کې الله فرمایي چې مونږ یې په کال کې یو ځل د ښي طرف نه ګس طرف ته اړو سړی چې په ډډه اوړي او بیا د ګس طرف نه ښي طرف ته اړو دا د الله یو قدرت دی نو علما لیکي چې دا په کومه ورځ په کال کې دوی د ښي طرف نه ګس طرف ته اوړي او د ګس طرف نه ښي ته اوړي وي دا ګورې دا شورې ورځ دي نو دا شورې ورځ بختوره ورځ ده